د خیال انځور د یوټیوب چینل درنو ملګرو، تاسو د لسم ولسمشر ناول په دوهمه برخه کې واورېدل چې یولس کاله یې په نړیوال بانک کې کار کړی و، د جان هیکسن پوهنتون کې هم 8 کاله تدریس کړی و. بیا ښکلا د خپل پلار خبره تاییدوي چې یولس کاله په نړیوال بانک کې کار کول د هر چا د وسې کار نه دی. الماس خپلو خبرو ته ادامه ورکوي. نو راځو د لسم ولسمشر د ناول په دریمه برخه باندې پیل کوو. الماس خپلې نیمګړې خبره راواخیسته. په همدې وخت کې د هیوادونو په هکله یې د نړیوال بانک ستراتیژي وکتله او اړین اصلاحات یې وړاندیز کړل. کلا د خبرو منځ کې ویل، د افغاني غرور خبرې خو هر سړی کوي، خو دې ته وایي افغان. د نړیوال بانک کې کار کول هم وړتیا غواړي. الماس د یوه اصولي په بدرګه وویل، هی لورې، تر اوسه هم ډیر څه درته وویل، خیر نوره به هم پوهیږي. الماس خپلې خبرې بیا وغځولې. په نړۍ کې د ادارو او دولتي بنسټونو په هکله یې د یو لړ بنسټیزو اصلاحاتو وړاندیز وکړ. تر اوسه یې د ډبرو سکارو پر پروګرامونو د خپلو وړاندیزونو د عملي کولو کار پیل کړ. په چین، هندوستان او روسیه کې د لویو پروژو اقتصادي اصلاحاتو د پلي کولو لپاره 15 کلن اغیزمن کار وکړ. کلا د خبرې په منځ کې راولویده، لاره، نور خلک د خپل هیواد په جوړونه کې له هر چا ګټه اخلي، خو موږ د خپل هیواد په ړنګولو کې له هر چا مرسته غواړو. الماس یو سوړ سویل په بدرګه وویل، بس د نورو او زموږ ترمنځ توپیر همدا دی. الماس سر وخراو، بې نیمګړې خبره راواخیسته. په ټولو کارونو کې ښې پایلې ولرلې، نو ځکه یې ټول نړیوال درناوی کوي او په هر پوهنتون کې استادان د یوې بیلګې په توګه محسنینو ته یادوي. کله چې به یې د نورو هیوادونو په هکله خپل نظر وړاندې کوو، بیا یې د خپلو وړاندې شویو نظریاتو په عملي کولو کار پیلولو. د خپل هیواد بې وزله، نیستمن او جګړه د پل هیوادوالو سترګو کې ښخو او ویل به یې، کاش زه په خپل هیواد کې داسې پروژې تطبیق کړم، دا زما لویه کمزوري ده چې خپل هیواد ته مې څه نه دي کړي. آیا پر ما مې خپل هیواد حق نه لري؟ آیا د هغو کورنۍ غربت وزغمم چې ماشومان یې هر شپه نهاره ویده کیږي؟ تل به یې ځان ملامتولو او له لوی خدای جل جلاله څخه به یې غوښتنه کوله، یا الله داسې یو فرصت به لاس راکړي چې د خپلو هیوادوالو په ټپونو پټۍ کېږدم، شپه ورځ کار وکړم چې خپل هیوادوال له غربته وژغورم. الماس تصویر ته ګوته ورسمه کړه، ویې ویل، له ماشومتوبه یې له زده کړې سره مینه وه، د هر موقف تر څنګ یې زده کړې کړي دي. په نړیوال بانک کې د کار پر مهال د هارورډ، انیسټ او سټینفورډ تجارتي پوهنتونونو لخوا د مشرتابه یعنې رهبریت تر عنوان لاندې جوړ شوي روزنیز پروګرامونه وڅارل. د اتم ولسمشر د واکمنۍ د راپرځېدلو وروسته یې بیا د افغانستان په خاوره قدم کېښود. زړه یې بل ډول خوښي کوله او ویل یې، نن د دې وجود انرژي د پلرونو او نیکونو ټاټوبي کې په مصرف رسوم. کلا د پلار خبرې پرې کړې، خود به خوښ و چې د کلونو کلونو ارمان یې پوره کېدو. الماس غاړه تازه کړه، ویې ویل، سم د لاسه لاس په کار شو. د لخزر ابراهیمي د لوی سلاحکار په توګه یې په کار پیل وکړ. د بند د پروسې په عملي کولو یې هم کار پیل وکړ. او په لنډمهاله اداره کې د اداري مشر سلاحکار په توګه دنده ترسره کړه. لومړنی کس و چې خپلې تجربې د خپلو خلکو د خدمت لپاره په کار اچولې. په نړۍ کې په ډیرو لوړو بستونو کار کړی، خو د افغاني او انساني احساس له مخې دا هر څه پرېښودل. په 2001 کال د سپتمبر د 11مې پیښې وروسته په نړیوال بانک کې له دندې سه استعفا لیک وړاندې کړ. د دوهم ولسمشر د واکمنۍ پر مهال د مالی وزیر په توګه وټاکل شو. په دې برخه کې خورا ډیر د پام وړ بدلونونه راوستل او په سیمه کې تر ټولو غوره محاسب په نوم یاد شو. د مالیې په برخه کې د بنسټیزو اصلاحاتو او نوښتونو سره د هیواد د مالی سیاست شفافیت او حساب ورکونې پروسه یې عملاً رامنځته کړه. په دې وتوانېده چې په 3 اونیو کې د دولت عواید مرکزي کړي. نوي بانک نوټونه یې چاپ کړل او بازار ته یې وړاندې کړل. د یوې ښې سکې خاوندان یې کړو، خو موږ اوس هم په مختلفو ولایتونو کې په مختلفو فردیو سکو پیر او پلور کوو. کلا له جیب څخه د افغانۍ سلګون نوټ راویست. نوټ یې خلاص کړ
په نوټ کې د یو جماعت په تصویر سترګې خښې شوې. په تصویر کې سترګې ونیولې، یوه شیبه غلی وه، بیا یې سترګې پورته کړې. ویې ویل: څومره سپېڅلې عقیده لرې؟ د ځینې هیوادونو په سکه کې به تک شین خریلې مخ رنډ سترګې درته نیولې وي، لیکن زموږ په سکه کې د خدای جل جلاله کور ښکاري. الماس هم په نوټ کې سترګې ونیولې. یوه شیبه غلی و، ناڅاپه وویل: اوهو، موږ په هماغه سکه پیر او پلور کوو، په خپله سکه شرمیږو. ولانو ټول کړ، بیا یې ښکل کړ، ویې ویل: پلاره، اورم. الماس په خپلو پاتو خبرو پیل وکړ: خزانه کمپیوټرایز او د خزانې لپاره واحد سیستم دود کړ. له بودجوي کمښت پرته مالي پالیسي تصویب او پلی شوه. بودیجه د بنسټیزو او عمده وسایل په توګه وپیژندل شوه. د ګمرکاتو او تعرفې سیستم اصلاح سو. د ښه شفافیت لپاره خلکو کابینې او نړیوالو مرستندویانو ته د راپور او حساب ورکولو میکانیزم رامنځته کړ. د مالیې په وزارت کې د فساد د مخنیوي په موخه یې عملي سیستمونه وضع کړل. په اختلاس او درغلیو ککړ خلک یې له دندې ګوښه او د هغه مخال د ملي اردو د سرتیرو تنخواهیې د سمو او موثق لیستونو تر بلاورولو پورې وځنډولې، ځکه چې په لیستونو کې ډیر خیالي سرتیري لیدل کیدل. ښکلا د خیالي سرتیرو نوم نو اورېدلی، ځکه یې پوښتل: خیالي سرتیري؟ الماس د ښکلا پوښتنه داسې ځواب کړه: خیالي سرتیري په دې معنی چې سرتیري نه وي، لیکن معاش اخیستل کیږي، هر زورواکی لیستونه جوړوي. ښکلا له حیرانتیا غلې وه، هیڅ یې ونه ویل. الماس خپله خبره راواخیسته. د هغه وخت د دولت لخوا د هم ماموریت د ترسره کولو په بدل کې تر ټولو اعلی ایوارډ او د سید جمال الدین افغاني افتخاري مډال ورکړ شو. په پایله کې د سیاسي هیوادونو ترمنځ د غوره مالی وزیر په توګه وپیژندل شو. د برلین په کانفرانس کې چې د 15 هیوادونو د مالی او بهرنیو چارو وزیرانو پکې ګډون درلودلو، د مالی د وزیر په توګه یې د افغانانو د راتلونکي د خوندي کولو په موخه او کلن پروګرام وړاندې کړ چې د 15 هیوادونو وزیرانو ورته ګوته په غاښ پاتې وو. نوموړې طرحه د یو نسمن او بېوزله هیواد له لورې ترتیب شوې غوره طرحه وپیژندل شوه. د نوموړي پروګرام اصلي بنسټ او مفکوره دوه اړخیزه ژمنتوب، یعنې له یوه لوري د افغانستان دولت او نړیوالو ترمنځ او له بل پلوه د افغانستان دولت او افغان ولس ترمنځ ژمنه تشکیلوله. له همدې امله نړیوالې ټولنې ژمنه وکړه چې د پروګرام له مخې له افغانستان سره د 3 کلونو لپاره 8.2 بلیونه ډالره مرسته وکړي. لوري، دا تصویر د هغه چا تصویر دی چې د نیستۍ د ټغر ټولولو په موخه یې ځینې پروګرامونه رامنځته کړل، چې ښه بېلګه یې د ملي پیوستون پروګرام دی.